بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ BSN second semester FON II unit number 1 شروع کوو. nursing process. Objectives: define nursing process, describe the purpose of nursing process, identify the component of the nursing process, discuss the requirement for the effective use of the nursing process, describe the functional health approach to the nursing process. دا 15 objectives به ان شاء الله نن په دې لیکچر کې کور کوو. Nursing process څه ته وایي؟ The nursing process is a dynamic and modified form of a scientific method used in nursing profession to assess client needs and create a course of action to address and solve patient problems. وای نرسنګ پروسس چې دی دا زموږ سره یو ډاینامیک موډیفاید فارم دی ساینټیفیک میتھډ کوم چې په نرسنګ پروفیشن کې استعمالیږي. په دې کې مونږ کلاینټ چې دی هغه اسیس کوو، د هغه اسسمنټ کوو، د هغه نه مونږ سبجیکټیو ډیټا اخلو، ابجیکټیو ډیټا اخلو او د هغه مونږ فزیکل ایگزامینیشن کوو، د هغه پرابلمز وي، د هغه څه کرنټ هیلث سچویشن وي، د هغه څه نیډز وي، هغه مونږ آیډنټیفای کوو د نرسنګ پروسس په ذریعه سره هغه مونږ معلومو. د هغې دپاره بیا مونږ کریټیکل تھینکینګ چې دی هغه کوو، ډایګنوسس چې دی هغه جوړو، د هغې دپاره بیا مونږ ګولز چې دی هغه سیټ کوو او د هغې ګولز مطابق مونږ پیشنټ له چې دی د هغې انټروینشنز ورکوو او بیا ایوالویشن د پیشنټ کوو. Nursing process is an organized sequence of problem-solving steps used to identify and to manage the health problem of clients. وای نرسنګ پروسس چې دی دا یو ارګنایز یو کانټینیوس سیکوینس دی، په دې کې 5 سټیپس دي، سیستمیک دی، کوم چې مونږ سټیپ بای سټیپ چې دی نرسنګ پروسس فالو کوو، د پیشنټ نیډز چې دی هغه معلومو، د هغې مطابق پیشنټ له کیر ورکوو. نو په دې کې دا پرابلم سالوینګ سټیپس دی، په دې کې مونږ د پیشنټ پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کوو او هغه سالو کوو. It is accepted for clinical practice established by the American Nursing Associations. نرسنګ پروسس چې د امریکن نرسنګ اسوسییشن چې دی هغه اسټابلیش کړی ده او د کلینیکل پریکټس دپاره داسې ده اکسپټیبل دی. امریکن نرسنګ اسوسییشن چې دی دا زموږ سره یو ارګنایزیشن دی کوم چې په 1896 کې سټارټ شوی دی. د امریکن نرسنګ اسوسییشن کار څه دی؟ دا د نرسنګ پروفیشن چې دی په هغې کې ایډوانسمنټ او امپرومنټ چې دی هغه راولي او د نرسز دپاره یو سیف او ایتیکل انوایرمنټ چې دی هغه پروموټ کوي. پرپز اف نرسنګ پروسس دا زموږ سره سیکنډ ابجیکټیوز دی چې د نرسنګ پروسس مقصد څه دی. نرسنګ پروسس خو مونږ ووایو چې په نرسنګ پروسس کې مونږ د پیشنټ پرابلمز چې دی هغه معلومو او د هغې مطابق پیشنټ له کیر ورکوو، هغه پرابلم چې دی هغه سالو کوو. اوس د نرسنګ پروسس مقصد څه دی؟ دغه مقصد د نرسنګ پروسس دی کوم چې موږ په ډیفینیشن کې ووایو. To identify a client health status and actual or potential health care problems. د نرسنګ پروسس مقصد دا دی چې مونږ د پیشنټ د یو کلاینټ چې دی د هغه مونږ پرابلم، د هغه نیډز، هغه ته ایکچوال کرنټ څه پرابلم دي، څه نیډز دي او پوټینشل د هغه په فیوچر کې هغه ته څه پرابلم، څه نیډز دي، هغه مونږ آیډنټیفای کوو او د هغې دپاره بیا مونږ پلانس چې دی هغه تیارو، ګولز چې دی هغه تیارو چې دغه پرابلم، دغه نیډز چې دی هغه مونږ سالو کړو. To deliver specific nursing intervention to meet those needs او مونږ چې کوم پلانس چې دی هغه تیار کړو، کوم ګولز چې دی هغه سیټ کړو د پیشنټ د پرابلم دپاره، د هغه د نیډز د پوره کولو دپاره، د هغې پلانز، د هغې ګولز مطابق مونږ امپلیمنټیشن انټرونشن چې دی هغه پیشنټ له ورکوو. Purpose is to provide client care that is. اوس د نرسنګ پروسس مقصد څه دی؟ چې مونږ کلاینټ له انډیویژوالایز کیر چې دی هغه ورکو. انډیویژوالایز کیر مطلب دا دی چې هر یو کلاینټ ته چې دی د هغه د ډیزیز مطابق، د هغه د پرابلم مطابق چې دی هغه مونږ کیر ورکو. کله چې مونږ نرسنګ پروسس چې دی هغه فالو کوو، د نرسنګ پروسس کوم سټیپس چې دی هغه فالو کوو، نو مونږ به انډیویژوالایز کیر چې دی هغه ورکوو. د هر یو پرابلم دپاره، د هر یو نیډز دپاره نرسنګ پروسس کوم ایوالویشن چې دی د هغې کوم ریزلټ چې دی هغه ډیفرنټ وي. هالیسټیک کیر چې دی هغه مونږ پیشنټ له ورکو. دا د نرسنګ پروسس یو پرپز دی. هالیسټیک کیر څه ته وایي؟ چې مونږ پیشنټ له په آل اسپیکټ سره کیر چې دی هغه ورکو. پیشنټ له فزیکلی هم کیر ورکو، سایکولوجیکلی وله هم کیر ورکو او سوشیلی چې دی هغه هم پیشنټ له کیر ورکو. دې ته هالیسټیک کیر وایي.
بل پرپز د نرسنګ پروسس څه دی چې پیشنټ له مونږه افیکټیو کیر ورکو ټو د پوینټ کیر پیشنټ له ورکو د پیشنټ کم پرابلمز چې د هغه پرابلم مطابق هغه له کیر ورکو. بل زموږ سره د افیشنټ پیشنټ له چې دی په شارټ ټایم کې چې دی د هغه صحیح کیر وشي، افورډیبل کیر وشي، او د پیشنټ چې دی په شارټ ټایم کې کیر وشي چې پیشنټ د لانګ ټایم دپاره په هسپتال کې پاتې نشي، چې د هغې د وجې نه هغه ته نور څه ریسک چې دی هغه رانشي، نوزوکومیل انفیکشن چې دی پیشنټ ته ونه شي، کم هاسپټل اکوایرډ انفیکشن چې دی. Components of nursing process. اوس د نرسنګ پروسس کمپوننټس دي. د نرسنګ پروسس یوټیلایز د فالوینګ سټیپس. د نرسنګ پروسس چې دي زموږ سره 15 کمپوننټس دي. مونږ نرسنګ پروسس وایو چې په نرسنګ پروسس کې مونږ د پیشنټ پرابلمز چې دی هغه معلومو، د هغې دپاره ګولز چې دی هغه سیټ کوو، کریټیکل تھینکینګ کوو، او بیا چې دی د هغې پیشنټ هغه پرابلم چې دی هغه مونږ سالو کوو. نو د هغې دپاره کمپوننټس کم دي. په کم کمپوننټس کې اوس د نرسنګ پروسس کم کمپوننټ دی چې په هغې کې مونږ ډیټا کلیکټ کوو، کم کمپوننټس دی چې په هغې کې مونږ امپلیمنټیشن کوو، ګول سیټ کوو. نو د نرسنګ پروسس چې 15 کمپوننټس دي. دا د ام سی کیوز دپاره یاد ساتئ چې د نرسنګ پروسس 15 کمپوننټس دي، او دا بای نیم سټیپ بای سټیپ په سیکوینس کې چې دی یاد ساتل پکار دي. اول زموږ سره دی اسسمنټ دی. موږ به اسسمنټ کوو، پیشنټ چې دی هغه به اسس کوو، د هغه نه به موږ ډیټا چې دی هغه کلیکټ کوو، انفارمیشن به کلیکټ کوو، سبجیکټیو ډیټا به د پیشنټ نه اخلو، ابجیکټیو ډیټا به اخلو، فزیکل اسسمنټ به کوو. چې دا موږ وکړو د پیشنټ پرابلمز چې دی هغه د ساین سیمپټم مطابق چې دی هغه موږ آیډنټیفای کړو. د هغې دپاره بیا موږ د نینډا لیست نه نارت امریکن نرسنګ ډایګنوسس کم لیست چې دی د هغې نه به موږ نرسنګ ډایګنوسس چې دی د هغې سیمپټم مطابق راوباسو. چې کله موږ نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه راوویستو، د پیشنټ پرابلمز چې دی هغه یې معلوم کړو، نو بیا به موږ 3 نمبر کمپوننټ چې دی هغه فالو کوو، پلانینګ. چې کله موږ ډایګنوسس چې دی هغه جوړ کړو، د پیشنټ پرابلمز چې دی هغه موږ آیډنټیفای کړو، د هغې دپاره به موږ ګول سیټ کوو چې د پیشنټ دا پرابلم چې دی دا په څومره ټایم کې چې دی هغه سالو شي، او په څومره ټایم کې به د پیشنټ نیډز چې دی هغه موږ اچیو کړو. بیا د هغې ګول مطابق به پیشنټ له انټرونشنز ورکوو، امپلیمنټیشن به کوو، هغه پلانینګ چې دی هغه به په پیشنټ باندې امپلیمنټ کوو، پریکټیکلی چې دی هغه به هغه ګول چې دی هغه پریکټیکلی به موږ په پیشنټ باندې اپلای کوو. او چې کله موږ دا سټیپس دا 4 سټیپس وکړو، بیا به د پیشنټ چې دی هغه ایوالویشن کوو چې موږ کوم امپلیمنټیشن وکړو، کومه ډیټا یې واخیسته، کوم ګول موږ سیټ کړو چې هغه موږ اچیو کړو که نه دی. Steps remain the same, applications and result are different. وای سټیپس چې دي د نرسنګ پروسس کم سټیپس چې دي، کم کمپوننټس چې دي، اسسمنټ، نرسنګ ډایګنوسس، پلانینګ، امپلیمنټیشن، ایوالویشن. وای دا چې مونږ چېرته هم ځو د نرسنګ پروسس سټیپس چې دي دا به سیم وي. دا سټیپس چې دی هغه به فالو کېږي، په دې سیکوینس کې به فالو کېږي، خو د دې ریزلټ چې دی هغه به ډیفرنټ راتلی شي. د هر پرابلم دپاره د هغې ریزلټ چې دی هغه ډیفرنټ راتلی شي، د هر پیشنټ دپاره ډیفرنټ راتلی شي، د هر ډیزیز دپاره د دې کوم ریزلټ چې دی هغه ډیفرنټ راتلی شي. دا د نرسنګ پروسس کمپوننټس دي کوم مونږ چې آلریډي ووی. اول اسسمنټ دی، بیا نرسنګ ډایګنوسس دی، بیا پلانینګ دی، بیا امپلیمنټیشن دی، بیا ایوالویشن دی. دا داسې د یو سایکل په پام کې چې دی دا ریپیټ کیږي. اول به مونږ اسسمنټ کوو، بیا به نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه جوړو، بیا به پلانینګ کوو، بیا به امپلیمنټیشن کوو، بیا به ایوالویشن کوو. که پیشنټ کوم پرابلم چې دی هغه سالو نشو، نو مونږ به دوباره چې دی بیا اسسمنټ کوو. دا د نرسنګ پروسس سټیپس دي. دا سټیپ بای سټیپ چې دی هغه یادول پکار دي د ایگزام پوینټ اف ویو سره. کریکټریسټکس اف نرسنګ پروسس. اوس د نرسنګ پروسس څه کریکټریسټکس دي؟ دا مونږ وایو چې دا سایکلیک پروسس دی، د یو سایکل په پام کې دا ریپیټ کیږي، سټیپ بای سټیپ چې دی هغه فالو کیږي، ډاینامیک ان نیچر. او بله مین خبره چې دا کلاینټ سنټرډنس دی. دا اکثر په ام سی کیوز کې راځي چې نرسنګ پروسس چې دی دا کلاینټ سنټرډنس دی، که کمیونټي سنټرډنس دی، که ټاسک سنټرډنس دی. نو دا زموږ سره کلاینټ سنټرډنس اپروچ دی. په دې کې مونږ د کلاینټ پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کوو او هغه سالو کوو. فوکس آن پرابلم سالوینګ اینډ ډیسیژن میکینګ.
د پیشنټ پرابلم چې دی هغه مونږ سالو کوو، د هغې دپاره کریټیکل تhinking کوو او ډیسیژن چې دی د هغې دپاره جوړو. د پیشنټ د پرابلم دپاره مونږ ډیسیژن اخلو. انټرپرسنل اینډ کولابوریټیو سټایل نرسینګ پروسس چې دی دا زموږ سره یو کولابوریټیو سټایل دی. په دې کې به زموږ سره د پیشنټ اټینډنټ چې دی هغه هم انوالي، پیشنټ به پخپله هم انوالي او نرس چې دی هغه به هم انوالي. کولابوریټیو چې دی د نرسینګ پروسس چې دی هغه به فالو کوو او پیشنټ له چې دی هغه به کیر ورکوو. په دې کې د پیشنټ سره انټرپرسنل ریلیشنشپ چې دی هغه بیلډ اپ کیږي. یونیورسل اپلیکیبیلیټي دا یونیورسلی په هر ځای کې چې دی هغه اپلیکیبل دی، په هر ځای کې چې دی نرسینګ پروسس چې دی هغه فالو کیږي. یوز اف کریټیکل تhinking and clinical reasoning په دې کې به مونږ د پیشنټ پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کوو، د هغې دپاره به کریټیکل تhinking کوو چې د دې پیشنټ چې دی دا ساین سیمټمز دي، نو دا ساین سیمټمز چې دی د کم پرابلم سره چې دی هغه میچینګ کوي، نو د دې دپاره به مونږ کریټیکل تhinking کوو. اوس د نرسینګ پروسس کوم اولنی کمپوننټ چې و هغه اسسمنټ و. نو اسسمنټ کې زموږ سره په اسسمنټ کې به مونږ ډیټا چې دی د پیشنټ نه اخلو، انفارمیشن چې دی هغه به اخلو. نو انفارمیشن به مونږ څنګه اخلو؟ په دې څلور سټیپ سره به اوس مونږ اسسمنټ کوو، د پیشنټ نه به ډیټا اخلو. ډیټا په څلورو طریقو سره اخلو. اول به ډیټا چې دی د هغې کلیکشن کوو، بیا به یې ارګنایز کوو، په سیکوینس کې به یې لیکو، بیا به ویلیډیټ کوو د ډیټا چې دا ډبل چیک به کوو چې مونږ کوم ډیټا اخیستې ده هغه صحیح ده، کمپلیټ ده که نه ده. بیا چې کله مونږ ډیټا چې ده په هغې ډبل چیک رول چې دی هغه اپلای کړو او هغه کمپلیټ وه او هغه کریکټ وه، د هغې نه وروسته به مونږ ډیټا چې ده هغه ډاکومنټ کوو. Assessment is the systemic and continuous collection, organization, validation and documentation of data. دا زموږ سره د assessment definition دی چې assessment کې به مونږ په یو سیستم وایز کانټینیوس چې دی د پیشنټ نه ډیټا اخلو، ډیټا کلیکشن به کوو، بیا به مونږ هغه ډیټا چې ده په سیکوینس کې چې دی هغه په سیکوینس کې چې دی هغه به ارګنایز کوو، بیا به د هغې ویلیډیشن کوو چې دا ډیټا مونږ اخیستې ده دا ویلیډ ده که نه ده، کریکټ ده کمپلیټ ده که نه ده، بیا به هغه ډاکومنټ کوو. او ډیټا زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره انفارمیشن دي، د پیشنټ نه انفارمیشن هغه سته، دې ته مونږ ډیټا وایو. اوس د اسسمنټ زموږ سره ټایپس دي، زموږ سره څلور قسمه اسسمنټ دي. 4 different types of assessment. یو زموږ سره انیشیل اسسمنټ دی، پرابلم فوکس اسسمنټ، ایمرجنسي اسسمنټ او ټایم لیپس اسسمنټ. دا مخکې ته مونږ په ډیټیل سره چې دی هغه ډسکس کوو. The ultimate purpose of assessment is data collection. د اسسمنټ مقصد څه دی؟ ډیټا کلیکشن، ډیټا اخیسته، انفارمیشن د پیشنټ نه اخیسته، دې ته مونږ اسسمنټ وایو. اوس انیشیل اسسمنټ څه ته وایي؟ انیشیل نرسینګ اسسمنټ مین پست نرسینګ اسسمنټ. څنګه پست نرسینګ اسسمنټ؟ at the time of admission perform within specific time after admission. کله چې یو پیشنټ چې دی هغه په وارډ کې نیو اډمیټ شو، د هغه دپاره چې مونږ کوم اسسمنټ کوو، انیشیل پست کوم اسسمنټ کوو، اولنی اسسمنټ کوو، دې ته انیشیل نرسینګ اسسمنټ وایي چې د هغه نه مونږ کمپلیټ انفارمیشن واخلو، ډیټا ترې واخلو، د هغه پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کړو. د نرسینګ اډمیشن په ټایم کې چې مونږ کوم اسسمنټ کوو، دې ته انیشیل اسسمنټ وایي، پست اسسمنټ دې ته وایي. اوس د اسسمنټ دویم کوم ټایپ چې دی پرابلم فوکس اسسمنټ. پرابلم فوکس اسسمنټ څه ته وایي؟ to determine the status of specific problem identified in earlier assessment, hourly checking of vital signs of fever patients. پرابلم فوکس اسسمنټ دې ته وایي چې کله مونږ انیشیل اسسمنټ وکړو، پیشنټ په وارډ کې اډمیټ شي، د هغې نه وروسته پیشنټ چې دی هغه په وارډ کې زموږ سره موجود وي، د هغه کوم وایټل ساین چې دی په هغې کې ابنارملیټیز چې دی هغه راشي، څه پرابلم چې دی هغه ته راشي، خو پرابلم چې دی هغه ډېر زیات سیویر کریټیکل نه وي، ایمرجنسي نه وي، د هغې دپاره بیا مونږ کوم اسسمنټ کوو، دې ته پرابلم فوکس اسسمنټ وایي. Emergency assessment. During emergency situation to identify any life-threatening situation,
Rapid assessment of an individual airway, breathing status and circulation during a cardiac arrest. Emergency assessment د نوم نام پته لګي چې دا به مونږ د emergency situation په ټایم کې کوو. د پیشنټ کوم لایف threatening situation چې دی هغه به identify کوو. د پیشنټ airways چې دی هغه به identify کوو. پیشنټ چې دی هغه په وارډ کې admit دی او suddenly چې دا هغه ته څه emergency situation چې دی هغه راغی، دغه BP چې دی هغه یا ډاون شو یا دغه heart rate چې دی هغه سیوا شو، دغه saturation چې دی هغه ډراپ شو. په دغه ټایم کې چې مونږ کوم assessment کوو دې ته emergency assessment وایي. Time-lapsed assessment. Several months after initial assessment to compare the client's current health status with the data previously obtained. Time-lapse assessment څه ته وایي؟ Time-lapse reassessment. کله چې مونږه انیشل اسسمنټ وکړو، پیشنټ هاسپټل ته راشي، دغه مونږه انیشل اسسمنټ وکړو، هغه ته ټریټمنټ چې دی هغه سټارټ شي، څه ټایم بعد چې دی هغه ډسچارج شي، بیا 1 ویک پس، 1 منث پس، 2 منث پس چې دی هغه دوباره هاسپټل ته چې دی هغه راشي، دغه بیا مونږه ری اسسمنټ کوو. دغه کم زوړ ریکارډ چې دی پریویسلی کم دغه کم ټریټمنټ چې دی هغه اغستی او دغه کرنټ هیلث سټیټس چې دی هغه مونږه کمپیر کوو، هغه چیک کوو، دغه بیا اسسمنټ کوو. دې ته ټایم لیپسډ اسسمنټ وایي. کمپوننټس اف اسسمنټ. کله چې مونږ د پیشنټ اسسمنټ کوو، پیشنټ اسس کوو، نو کم کمپوننټس به مونږه اپلای کوو. There are 4 components. څلور components دلته دي چې کوم به مونږه په اسسمنټ کې چې دی هغه اپلای کوو، فالو کوو. اول به مونږه ډیټا چې دی هغه کلیکټ کوو. د پیشنټ نه به ډیټا اخلو، سبجیکټیو ډیټا به اخلو، ابجیکټیو ډیټا به اخلو. سبجیکټیو ابجیکټیو مخې ته په ډیټیل سره را روان دي. چې کله مونږه ډیټا انفارمیشن د پیشنټ نه واغستل، بیا به مونږه ارګنایز کوو. هغه به یو سیکوینس وایز کې چې دی هغه ارګنایز کوو. چې کله مونږه ارګنایز کړل، بیا به ویلیډیشن د هغې کوو. په هغې باندې به ډبل چیک ټیکنیکس چې دی هغه اپلای کوو. او چې کله مونږه ډبل چیک ټیکنیکس چې دی هغه اپلای کړو، ډیټا یې ویلیډیټ کړه چې ډیټا چې دی هغه کمپلیټ ده، اکوریټ ده، نو بیا به د هغې نه وروسته چې دی هغه ډاکومنټ کوو. اسسمنټ. د اسسمنټ اوس مونږه کم کمپوننټس یې وویې، 4 کمپوننټس دي، هغه مونږه اوس دلته سټیپ بای سټیپ چې دی هغه بیا په ډیټیل سره وایو. کلیکشن اف ډیټا. فرست نمبر کمپوننټ چې دی د اسسمنټ هغه کلیکشن اف ډیټا دی، انفارمیشن د پیشنټ نه اخیستل. ډیټا کلیکشن از د پروسیس اف ګیدرینګ Data collection is the process of gathering information about a client health status. د کلاینټ د هیلث سټیټس په باره کې به مونږ د کلاینټ سره ګیدرینګ کوو، د هغه نه به انفارمیشن اخلو. د هغه د هیلث هیسټري د هغه د هیلث چې څومره هیسټري د هغه به اخلو. پریزنټ کم کمپلینس چې دی هغه به مونږ ته وایي، د هغه کم کرنټ سچویشن چې دی، یا د هغه پاست هیلث هیسټري ده، یا د هغه فیملی هیسټري ده، هغه به مونږ اخلو. فزیکل ایگزامینیشن چې دی هغه به کوو، هیډ ټو ټو به پیشنټ چې دی هغه ایگزاماین کوو، ایگزامینیشن به د هغه کوو. د هغه کوم لیبارټري یا ډایګنوسټیک ټیسټ چې دی د هغې ریزلټ چې دی هغه به مونږ کلیکټ کوو. او نور څه داسې میټیریل کوم چې د هغه د هیلث سره ریلیټډ وي، هغه به مونږ د هغې کلیکشن کوو، ډیټا کلیکشن به کوو. دا زموږ سره اولنی کمپوننټ دی. کله چې مونږ دا انفارمیشن دا ډیټا چې دا هغه کلیکټ کړه، د هغې نه پس سیکنډ سټیپ راځي. اوس دا کومه ډیټا چې مونږ کنیکټ کوو، د دې 2 ټایپس دي. یو سبجیکټیو ډیټا ده، یو ابجیکټیو ډیټا ده. سبجیکټیو ډیټا څه ته وایي او ابجیکټیو ډیټا څه ته وایي؟ سبجیکټیو ډیټا also referred to as a symptoms or covered data. دا نیم یاد ساتئ ځان سره چې سبجیکټیو ډیټا ته covered data هم وایي، دې ته symptoms هم وایي. are clear only to the person affected and can be described only by that person. Itching, pain and feeling of worry are example of subjective data. سبجیکټیو ډیټا هغه ډیټا ده کوم چې زموږ سره یو پیشنټ چې دی هغه فیل کولی شي، پیشنټ چې دی هغه تا ته وایي، او هغه پیشنټ کوم وربلایز کوم ورډز چې دی هغه ته ځان سره ریکارډ کړي، دې ته سبجیکټیو ډیټا وایي. دلته زموږ سره ورکړه پین چې دی دا سبجیکټیو ډیټا ده، ځکه چې دا یو نرس چې دی هغه نشي فیل کولی، دا پیشنټ چې دی هغه فیل کوي، دې ته سبجیکټیو ډیټا هم وایي.
سیمټمز ورته هم وایي، کور ډیټا ورته هم وایي. ابجیکټیو ډیټا څه ته وایي؟ ابجیکټیو هغه ډیټا کوم چې ته ابزرو کې. ابجیکټیو mean observable data. Also refer to as signs. دې ته sign هم وایي، دې ته اور ډیټا وایي. که په MCQs کې راشي چې کور ډیټا څه ته وایي، هغه زموږ سره سبجیکټیو ډیټا ده، او اور ډیټا چې ده هغه زموږ سره ابجیکټیو ډیټا ده. د او نه پته لګي چې اورټ ابجیکټیو. Also referred to as sign or data are detectable by an observer or can be measured or tested against an accepted standard. Objective data هغه ډیټا کوم چې ډیټیکټیبل ده، کوم چې ډیټیکټ کیږي، ابزرو کیږي. یو ابزرور چې دی هغه ابزرو کوي، هغه معیار کوي، یا د انسټرومنټ په ذریعه سره هغه ټیسټ کوي. دې ته objective data وایي. They can be seen, heard, paired, or smelled, and they are obtained by observation or physical examination. Objective data زموږ سره هغه ډیټا ده کوم چې زموږ سره لیدای کیږي، اوریدای کیږي، محسوسیږي، او دا به زموږ سره یو ابزرور چې دی هغه د ابزرویشن په ذریعه سره چې دی هغه obtain کوي، یا د فزیکل ایگزامینیشن په ذریعه سره چې دی هغه د پیشنټ نه کلیکټ کوي. دې ته observable یا objective data وایي. For example, a discoloration of the skin or a blood pressure reading is objective data. Vital sign چې دا هغه مونږ چیک کوو د پیشنټ، دا زموږ سره objective data ده. یا د پیشنټ کم سکین چې دی د هغې کلر چینج شوی دی، دا زموږ سره objective data ده. کوم چې مونږ ابزرو کوو هغې ته objective data وایي. اوس د ډیټا زموږ سره سورسز دي. دوه سورسز دي د ډیټا، یو پرایمری سورس دی، یو سیکنډري سورس دی. پرایمری سورس ته وایي او سیکنډري سورس ته وایي. پرایمری سورس زموږ سره د هغه ډیټا کوم چې موږ د کلاینټ نه د پیشنټ نه اخلو هغې ته پرایمری سورس وایي. سیکنډري سورس د پیشنټ نه علاوه چې موږ کومه ډیټا د پیشنټ د هیلث سټیټس سره کوم ریلیټډ ډیټا چې ده د پیشنټ نه علاوه موږ د نور سورسز نه اخلو، دې ته سیکنډري ډیټا وایي. پرایمری ډیټا چې ده دا زموږ سره د ډایرکټ سورس اف انفارمیشن دي، کوم چې موږ د کلاینټ نه ډایرکټلی چې دی هغه اخلو. کلاینټ پیشنټ چې دی هغه موږ له کومه ډیټا راکوي، دا پرایمری سورس دی. سیکنډري سورس دا زموږ سره انډایرکټ سورس دی، کوم چې موږ د پیشنټ نه علاوه د بل سورس نه چې دی هغه اخلو، د هیلث پروفیشنل نه، یا د پیشنټ کوم ریکارډ چې دی، یا فیملی ممبر چې دی هغه موږ له سره ډیټا راکوي د پیشنټ حواله سره، یا د لیبارټري یا ډایګنوسټیک ریزلټ نه موږ ته د پیشنټ د هیلث سټیټس په باره کې څه ډیټا چې د هغه میلاویږي، دې ته موږ سیکنډري ډیټا وایو. اوس ډیټا کلیکشن طریقې دي چې په کومو طریقو سره به موږ ډیټا چې د هغه کلیکټ کوو. نو د ډیټا د کلیکشن دپاره 5 طریقې دي. اولنی نمبر دی انټرویو. موږ به د پیشنټ نه انټرویو اخلو. د انټرویو په ذریعه سره به موږ د پیشنټ نه د هغه د هیلث سټیټس په باره کې انفارمیشن چې دی هغه اخلو. د انټرویو نه پس به بیا موږ ابزرویشن کوو، ابجیکټیو ډیټا به اخلو. بیا به موږ پالپیشن کوو. پیشنټ چې دی موږ له څه ډیټا راکړي، څه پرابلمز چې دی هغه موږ ته ووایي، بیا به موږ د پیشنټ پالپیشن کوو د فنګر ټیپ په ذریعه سره. د پیشنټ کم لیټ سپوز لنګ شو، د هغه کم هارټ شو، د هغه پلسز چې دی هغه موږ چیک کوو. پیشنټ کم ارټریز چې دی هغه موږ پالپیټ کوو. یا پرکشن چې دی هغه کوو. د پیشنټ کم باډي پارټس شو، هغه موږ څه کوو، هغه موږ په هغې باندې ټیپینګ کوو د فنګر یا د هینډ په ذریعه سره، یا د سمال انسټرومنټ په ذریعه سره. د پرکشن نه موږ ته د کم باډي پارټس چې دي، باډي ارګن چې دي، د هغې د سایز، د هغې د بورډر پته چې د هغه لګي. بیا موږ اسکلټیشن کوو. د اسکلټیشن په ذریعه سره هم موږ ډیټا چې د هغه کلیکټ کوو. دا هم د ډیټا کلیکشن یو میتھډ دی. په اسکلټیشن کې موږ د لنګ ساوند ګورو، د هارټ ساوند ګورو، باول ساوند ګورو، ډیفرنٹ ساوند چې د هغه موږ اسکلټیټ کوو.
اوس د اسسمنټ دویم کمپوننټ چې دی مونږ ډیټا چې دا د هغې کلیکشن وکړو د ډیټا مونږ ټایپس ووایو چې څو ټایپس ډیټا ده سبجیکټیو ډیټا ده ابجیکټیو ډیټا ده بیا د ډیټا سورسز څو دي دوه سورسز دي یو پرایمري سورس دی یو سیکنډري سورس دی ډیټا چې دا هغه به مونږ کلیکټ سوري د ډیټا چې دی د هغې کلیکشن به څنګه کوو هغه مونږ ووایو اوس چې کله مونږ ډیټا واخلو د اسسمنټ دویم کمپوننټ څه دی مونږ به هغه ډیټا چې دا هغه ارګنایز کوو په یو سیکوینس په یو فارمیټ کې چې دی هغه به مونږ ارګنایز کوو The nurse use a format that organizes the assessment data systematically. This is often referred to as nursing health history or nursing assessment form. وای کله چې مونږ ډیټا چې ده د هغې کلیکشن وکړو ډیټا مونږ واغسته هغه به مونږ د یو فارمیټ په ذریعه سره د یو سیسټم په ذریعه سره مونږ ارګنایز کوو په یو سیکوینس کې چې ده ارډرلی چې ده هغه به مونږ ارګنایز کوو او دا به د کم نرسینګ هیلث هسټري چې ده د هغې دپاره به مونږ ارګنایز کوو یا د نرسینګ اسسمنټ فارم چې په هغې کې چې ده هغه به مونږ ډاکومنټ کوو کله چې مونږ ډیټا واغسته هغه مونږ ارګنایز کړه یو سیکوینس یو هغې له ورکو یو فارمیټ یو ورکو هغه مونږ ارګنایز کړه بیا به د هغې ویلیډیشن کوو ډبل چیک ټیکنیکس چې دی هغه به اپلای کوو چې دا ډیټا چې ده کمپلیټ ده او اکوریټ ده که نه ده The information gathered during the assessment is double checked or verified to confirm that it is accurate and complete. ویلیډیشن به د ډیټا کوو ویلیډیشن څه ته وایي چې ډیټا چې ده هغه مونږ واغسته هغه مونږ ارګنایز کړه په سیکوینس کې چې دی په یو ارډر کې چې دی هغه مونږ ارګنایز کړه د هغې په هغې باندې به مونږ ډبل چیک ټیکنیک چې دی هغه اپلای کوو چې دا ډیټا مونږ کوم اغستې ده دا اکوریټ ده کمپلیټ ده که نه ده که ډیټا مونږ اغستې هغه اکوریټ او کمپلیټ نه وي نو مونږ فردر کم نرسینګ پروسس چې دا ډایګنوسس د هغې امپلیمنټیشن پلانینګ هغه نشو کولی مونږ له د امپلیمنټیشن د پلانینګ د انټرونشن د ایوالویشن دپاره د نرسینګ پروسس د هغې د مخې ته کم نور نرسینګ پروسس د هغې د فالو کولو دپاره مونږ له پوره او صحیح ډیټا اغستل پکار دي د هغې دپاره مونږ د ډیټا چې د هغه کلیکشن کوو بیا ارګنایزیشن کوو بیا ویلیډیشن کوو بیا ډاکومنټیشن کوو Last number steps دی د assessment documenting the of data to complete the assessment phase کله چې مونږ assessment phase چې دی هغه کمپلیټ کړو ډیټا یې واغسته هغه یې ارګنایز کړه ډبل چیک ټیکنیک مونږ اپلای کړو ډیټا چې دا هغه کمپلیټ ده اکوریټ ده نو بیا به مونږ ډیټا ډاکومنټ کړو The nurse record client data چې دا هغه به ریکارډ کړي accurate documentation is essential and should include all data collected about the client health status او ډاکومنټیشن چې دی دا زیات ضروري دی په هر ځای کې ضروري دی لیټ سپوز که اوس مونږ پیشنټ ته میډیکیشن کوو یا د پیشنټ نه څه ډیټا اخلو که هر څه کوو مونږ په هاسپیټل سایډ کې ټول چې دی د هغې ډاکومنټیشن ډېر زیات ضروري دی ځکه د دې نه فردر چې دی نور ډیس ایډوانټیج د دې سیوا دي که مونږ ډیټا چې دی هغه ډاکومنټ نه کړه مونږ څه انټرونشن وکړو او هغه مونږ ډاکومنټ نه کړو د دې بیا مخې ته ډیس ایډوانټیجز چې دی هغه سیوا راځي and should include all data collected about the client health status د کلاینټ د هیلث سټیټس په باره کې چې مونږ څومره ډیټا اغستې ده هغه به مونږ څه کوو ډاکومنټ کوو به دا زموږ سره د نرسینګ پروسس اولنی سټیپ و اسسمنټ اوس د نرسینګ پروسس سیکنډ سټیپ دی ډایګنوسس Diagnosis is the second phase of the nursing process. In this phase, the nurse use critical thinking skill to interpret assessment data to identify client problems. اوس مونږ اسسمنټ وکړو ډیټا یې واغسته هغه یې ارګنایز کړه هغه ویلیډیټ یې وکړه اکوریټ ده کمپلیټ ده هغه مونږ ډاکومنټ کړه د هغې نه به مونږ پرابلمس چې دی هغه آیډنټیفای کوو د کلاینټ پرابلم چې دی هغه مونږ آیډنټیفای کوو او چې کله مونږ د کلاینټ پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کړو د اسسمنټ به د اسسمنټ نه به د پیشنټ سیمټمز چې دی هغه مونږ راواخلو د پیشنټ نه مونږ له کومه ډیټا راکړې ده کومه سبجیکټیو ډیټا راکړې ده او کومه مونږ ابجیکټیو ډیټا ابزرو کړې ده د هغې نه به مونږ نینډا نرسینګ کوم ډایګنوسس لیست چې دی هغې ته لاړ شو د هغې نه به مونږ د هغې سیمټمز مطابق ډایګنوسس چې دی هغه راوباسو
The official NANDA definition of nursing diagnosis is a clinical judgment concerning a human responses to health condition, life processes, or a vulnerability for that response by an individual, family, group, or community. Simply د دې مطلب دا دی چې یو پیشنټ د فیملی د ګروپ ته یا کمیونټي ده هغه د خپل هیلث کنډیشن یا د لایف پروسس د هغې د ټریټ کولو فیصلې ته ډایګنوسیس وایي چې د هغې په څه طریقه سره چې دی هغه ټریټ شي د دغې فیصلې ته ډایګنوسیس وایي د هغې ججمنټ ته ډایګنوسیس وایي diagnosing is to analyze data diagnosis کې مونږ ډیټا چې دا هغه انالایز کوو identify health problems risk and strengths په diagnosis کې مونږ سیکنډ نمبر د پیشنټ هیلث پرابلم چې دی هغه آیډنټیفای کوو پیشنټ ته څه رسک دي او د پیشنټ strength څومره دی فارمولیټینګ ډایګنوسټیک سټیټمنټ او د هغې دپاره کوم ننډه کوم ډایګنوسټیک سټیټمنټ چې دی هغه مونږ اپلای کوو هغه فالو کوو Status of the nursing diagnosis. Status refer to the actuality or potentiality of the diagnosis or the categorization of the diagnosis. NANDA International 2009 P44 the kind of nursing diagnosis according to status are was the nursing diagnosis چې دی هغه different status دي سټیټس څه ته وایي چې د نرسینګ ډایګنوسس پیشنټ ته اکچوال څه پرابلم دي او پیشنټ ته پوټینشل د هغه په فیوچر کې هغه ته ریسک څه دي د نرسینګ ډایګنوسس چې دی دا د نرسینګ ډایګنوسس چې دی ډیفرنٹ سټیټس دي دلته کې 6 سټیټس چې دی د نرسینګ ډایګنوسس ورکړي دي فرست نمبر دی اکچوال نرسینګ ډایګنوسس هیلث پروموشن نرسینګ ډایګنوسس risk nursing diagnosis, wellness nursing diagnosis, possible nursing diagnosis, syndrome nursing diagnosis. دا مونږ په ډیټیل سره مخې ته وایو actual diagnosis څه ته وایي an actual diagnosis is a client problem that is present at the time of nursing assessment. Example are ineffective breathing pattern and anxiety. Actual diagnosis څه ته وایي پیشنټ راغی هغه ته څه پرابلم ده په دغه ټایم کې چې د کوم ډایګنوسس چې دی هغه جوړیږي د نینډا لیست مطابق دې ته اکچوال ډایګنوسس وایي فار ایگزامپل یې دلته ورکړی چې انفیکټیو بریتینګ پیټرن پیشنټ چې دی هغه بریتینګ چې دی هغه ساه صحیح نشي اخیستی نو د هغه دپاره ډایګنوسس جوړیږي انفیکټیو بریتینګ پیټرن یا انزایټي چې دا د هم اکچوال ډایګنوسس دی ځکه یو پیشنټ چې دی هغه راغی د پرابلم سره راغی د ډیزیز سره راغی د ډیزیز د پرابلم د وجې نه د هغه ته انزایټي ده نو دا اکچوال ډایګنوسس دی پیشنټ ته په دې ټایم باندې موجود دی it is based on the presence of associated sign and symptoms او اکچوال ډایګنوسس چې دی دا به د ساین او سیمټمز د موجودګۍ مطابق چې دی هغه جوړیږي لکه پیشنټ ته ساین سیمټمز چې دی هغه دي بریتینګ ډیفیکلټي ده نو د هغې دپاره به اکچوال ډایګنوسس صحیح انفیکټیو بریتینګ پیټرن یا پیشنټ ته انزایټي ده ډیپریشن ده نو د هغې دپاره مونږ ډایګنوسس جوړو چې انزایټي یا ډیپریشن ریلیټډ ټو ډیزیز یا پرابلمز بل زموږ سره سیکنډ دی هیلث پروموشن ډایګنوسس A health promotion diagnosis relate to client preparedness to implement behavior to improve their health condition. These diagnosis label begin with the phrase readiness of enhanced age and readiness of enhanced nutrition. Health promotion diagnosis څه ته وایي health promotion diagnosis دې ته وایي چې یو پیشنټ دی د هغه به مونږ څنګه پریپیر کوو چې د هغه بیهیویر چې دی هغه امپروو شي د هغه هیلث کنډیشن چې دی هغه امپروو شي هغه له به مونږ انسټرکشن ورکوو هغه به مونږ کونسل کوو چې هغه چې دی پراپر هیلثي ډایټ چې دی هیلثي نیوټریشن چې دی هغه شروع کړي چې د هغې سره د هغه کوم هیلث سټیټس چې دی هغه امپروو شي د هغه یا هغه له مونږ انسټرکشن ورکړو چې د هغه بیهیویر چې دی هغه امپروو شي د هغې دپاره مونږ کوم ډایګنوسس جوړو دې ته مونږ وایو هیلث پروموشن ډایګنوسس Risk nursing diagnosis. A risk nursing diagnosis is a clinical judgment that a problem does not exist, but the presence of risk factors indicate that a problem is likely to develop unless nurses intervene. Risk nursing diagnosis څه ته وایي چې یو پیشنټ دی هغه ته څه پرابلم نشتی
اوس په دې ټایم کې انیشیلی هغه ته څه پرابلم نشتی، خو داسې ریسک فیکټر موجود دی چې کیدای شي په فیوچر کې هغه ته دا پرابلم چې دی هغه راشي. نو د هغې پرابلم د ختمولو دپاره د هغې دپاره چې موږ کوم ډایګنوسس جوړو چې موږ داسې څه انټرونشن چې دی هغه وکړو چې هغه پرابلم چې دی هغه ختم شي او پیشنټ ته چې دی د هغه کوم ریسک فیکټر چې دی هغه موږ لرې کړو چې د هغه ته په فیوچر کې څه پرابلم را نشي. د هغې دپاره چې موږ کوم ډایګنوسس جوړو دې ته ریسک نرسنګ ډایګنوسس وایي. For example, all people admitted to the hospital have some possibility of acquiring an infection. However, a client with diabetes or a compromised immune system is at higher risk than others. Therefore, the nurse would appropriately use the label risk per infection to describe the client health status. ریسک نرسنګ ډایګنوسس چې دا به څنګه جوړیږي؟ فار ایگزامپل یو پیشنټ چې دی هغه هاسپیټل ته راغی، هغه ام موبایل دی، هغه مومنټ چې دی هغه نشي کولی، په سټریچر کې یې راوړو، بیډ ریډن پیشنټ دی. نو د هغه دپاره ریسک نرسنګ ډایګنوسس جوړیږي چې ریسک پر بیډ سورس ریلیټډ ټو ام موبیلیټي. د ام موبیلیټي د وجې نه د هغه ته د بیډ سورس چانسز چې دی هغه سیوا دي. نو دا د هغه دپاره ریسک نرسنګ ډایګنوسس شو. بیډ سور هغه ته اوس راغلی نه دي، خو د هغه دپاره ریسک فیکټر چې دی هغه ام موبیلیټي ده، ام موبیلیټي موجود ده. نو د هغې دپاره مونږ دغه ریسک نرسنګ ډایګنوسس جوړ کړو. په دې باندې به مونږ نرسنګ پروسس چې دی هغه فالو کوو، پیشنټ له چې دی هغه به مونږ ډیفرنٹ پوزیشن چې دی هغه ورکوو چې ده ته بیډ سورس را نشي. نو دې ته ریسک نرسنګ ډایګنوسس وایي. یا یو پیشنټ دی هغه په هاسپیټل کې د لانګ ټایم دپاره ایډمیټ دی، نو هغه ته هاسپیټل اکوارډ انفیکشن چانسز چې دی هغه سیوای، ریسک سیوای، کم نوزوکومیل انفیکشن چې ورته مونږ وایو. نو دا هم زموږ سره یو ریسک نرسنګ ډایګنوسس دی. بل زموږ سره دی ویلنس نرسنګ ډایګنوسس. It is a clinical judgment about an individual, group, or community in transition from a specific level of wellness to a higher level of wellness. Family coping potential for growth related to unexpected birth of twins. ویلنس نرسنګ ډایګنوسس څه ته وایي؟ یو پیشنټ دی هغه هیلتي دی، خو د هغه هیلت چې دی هغه مونږ نور پروموټ کوو، د هغه هیلت چې دی هغه مونږ ویلنس طرف ته چې دی هغه بیایو، د هغه هیلت پروموشن چې دی هغه مونږ کوو. د هغې دپاره چې کوم ډایګنوسس مونږ جوړوو هغې ته ویلنس نرسنګ ډایګنوسس وایي. ویلنس نرسنګ ډایګنوسس څه ته وایي؟ لیټ سپوز دا زموږ سره هیلت دی او دا زموږ سره ویلنس دی. اوس د یو پیشنټ چې دی مونږ هیلت چې دی هغه پروموټ کوو، د ویلنس طرف ته پیشنټ بیایو، د دې دپاره مونږ کوم ډایګنوسس جوړو دې ته مونږ ویلنس نرسنګ ډایګنوسس وایو. دلته یو اگزامپل ورکړی چې ان ایکسپیکټډ برث اف ټوینز چې دی هغه وشو، نو د هغې سره د فیملی کوم کوپینګ چې دی هغه مونږ امپروو کوو، هغه ویلنس طرف ته بیایو، د هغې دپاره مونږ کوم ډایګنوسس جوړو دې ته مونږ ویلنس نرسنګ ډایګنوسس وایو. Possible nursing diagnosis. Possible nursing diagnosis څه ته وایي؟ It describes a suspected problem for which current and available data are insufficient to validate the problems. Possible social isolation related to unknown etiology. Possible nursing diagnosis څه ته وایي؟ Possible nursing diagnosis دې ته وایي چې یو پیشنټ نه مونږ د یو پیشنټ مونږ اسسمنټ وکړو، خو هغه مونږ له پوره ډیټا را نه کړه، زمونږ ډیټا انکمپلیټ ده او یا زمونږ ډیټا انکریکټ ده. د هغې دپاره بیا مونږ ډایګنوسس جوړو پاسیبل نرسنګ ډایګنوسس، چې کیدای شي دې پیشنټ ته دا پرابلمز دي، کیدای شي دې پیشنټ ته دا پرابلم وي، میبي دا پرابلم ورته نه وي، میبي دا پرابلمز ورته موجود دي. د هغې دپاره بیا مونږ کوم ډایګنوسس جوړو هغې ته پاسیبل نرسنګ ډایګنوسس وایي. Example, an elderly widow who lies alone is admitted to the hospital. The nurse noticed that she has no visitors and is pleased with attention and conversations from the nursing staff. The nurse may write a nursing diagnosis of possible social isolation related to unknown etiology. دلته د فیمیل اگزامپل ورکړی چې په هاسپیټل کې اډمیټ شوه، د هغې سره څه ویزټر څوک نشتي،
نو د هغې نه مونږ کله ډیټا اخلو، هغې مونږ له صحیح ډیټا چې د هغه رانکړه، د هغې دپاره بیا مونږ پاسبل نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه جوړو چې میبي پیشنټ ته چې دی دا پرابلم موجود وي، مونږ له صحیح ډیټا رانکړه، نو مونږ د هغې دپاره څه سپیسیفیک څه اکچوال نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه نشو جوړولی. Syndrome nursing diagnosis. It is a cluster of nursing diagnoses that frequently go together and present a clinical picture. Syndrome nursing diagnosis څه ته وایي چې په هغې کې یو پیشنټ نه موږ ډیټا واخیسته او په هغې کې کمبینیشن اف سیمپټمز چې دی هغه راغلو، لکه کرونیک پین سینډروم دلته ورکړی، ریپ ټریما سینډروم، ډیسیوس سینډروم، دا مختلف سینډروم چې دی هغه ورکړي چې کلسټر اف ډیزیز چې دی د هغې ملټي کمبینیشن اف سیمپټمز چې دی هغه راغلو، د هغې دپاره بیا مونږ سینډروم نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه جوړو، ځکه چې ملټیپل سیمپټمز چې دی هغه راغلي، یو سیمپټم نه دی چې په هغې باندې مونږ ډایګنوس چې دی هغه جوړ کړو. Cluster of diagnoses associated with disuse syndromes include impaired physical mobility, risk for impaired tissue integrity. د دې دپاره بیا مونږ چې کله داسې سینډروم راشي، ملټیپل سیمپټم راشي، د هغې دپاره بیا مونږ کلسټر اف ډایګنوسس چې دی هغه جوړو، نو دې ته مونږ سینډروم نرسنګ ډایګنوسس وایو چې مونږ ډېر ښه ډایګنوسس چې دی هغه جوړ کړو د ملټیپل سیمپټمز دپاره یا کمبینیشن اف سیمپټم د یو سینډروم چې دی هغه راشي د هغې دپاره. Components of nursing diagnosis. اوس د نرسنګ ډایګنوسس څه کمپوننټس دي؟ د نرسنګ ډایګنوسس زموږ سره 3 کمپوننټس دي. اولنی زموږ سره د پرابلم سټیټمنټ، بیا زموږ سره ایټیالوجي ده، بیا زموږ سره ساینس سیمپټمز دي. که دا کمپوننټس مونږ زده کړو، مونږ به ډایګنوسس په اسانه سره جوړولی شو. لیټ سپوز زموږ سره ډایګنوسس دی ډیپریشن related to disease is evidenced by unusual behavior. اوس ډیپریشن زموږ سره څه دی؟ پرابلم دی، پرابلم زموږ سره په ډایګنوس کې راغی، ډیپریشن دی ریلیټډ ټو د څه د وجې نه دی؟ ایټیالوجي څه ده؟ ریلیټډ ټو ډیزیز، د ډیزیز د وجې نه ډیپریشن دی. ډیپریشن دی، د هغې ساینس سیمپټمز څه دي؟ از ایویډنس بای انیوژوال بیهیویر. دا زموږ سره څه شو؟ نرسنګ ډایګنوسس شو. په نرسنګ ډایګنوسس کې زموږ سره دا 3 کمپوننټ رالو. اول پرابلم دی، پرابلم د څه د وجې نه دی؟ د هغې ایټیالوجي کاز او د هغې ساینس سیمپټمز. ډیپریشن ریلیټډ ټو ډیزیز از ایویډنس بای انیوژوال بیهیویر. په دې باندې زموږ سره ډېر ښه ډایګنوسس چې دی په NANDA نرسنګ ډایګنوسټیک لیست چې دی په هغې کې زموږ سره موجود دي. د هغې نه تاسو دا زموږ سره په نیټ کې موجود دی، تاسو د هغې نه ډاونلوډ کولی شئ. مختلف قسم ډایګنوسس چې دی هغه تاسو په مختلف قسم ډیفرنٹ پرابلمز ډیزیز باندې تاسو جوړولی شئ. د دې سپور کاپي دی دا زموږ سره د FON II یونټ نمبر 1 پارټ A و. باقي سلایډ به انشاءالله په پارټ 2 کې چې دی هغه ډسکس کوو. که چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو دا چینل سبسکرایب کړئ چې نوې ویډیو تاسو ته په اسانه سره میلاویږي. که د چا څه کوېسچن وي تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ. الله حافظ.